په ترکیه کې ټول بهرنیان باید کار جواز ولري مخکې له دې چې کار شروع کړي. که چیرې تاسې نړیوال حفاظت ته غوښتنه کړې وي او تاسې د کډوال یا فرعي حفاظت کیس لرئ، تاسو بیا ضرورت نه لرئ چې د کار جواز غوښتنه وکړئ. خو که تاسې د نړیوال حفاظت غوښتونکي یاست او یا تاسې مشروط کډوال حالت لرئ، تاسې ته د کار جواز ته ضرورت دی. ستاسو ګمارونکی باید ستاسو لپاره غوښتنه وکړي د دولتي ویبپاڼې له لارې. تاسې کولی شئ د خپل کار جواز لپاره غوښتنه وکړئ د شپږ میاشتې وروسته د آی پی راجستریشن د درخواست نه. باید مطمئن اوسئ چې ستاسو د وظیفې ځای او د راجستریشن ځای سره سمون لري. ځینې وظیفې د بهرنیانو لپاره منع دي په ترکیه کې. مهرباني وکړئ زموږ د معلوماتو پلیټفارم وګورئ د اضافه لیست لپاره. که تاسو غواړئ چې د روغتیا، تعلیم، څیړنې او پراختیا په برخو کې کار وکړئ، مخکې له دې چې درخواست وکړئ باید اول اجازه ترلاسه کړئ. بعد له دې چې تاسو درخواست مکمل کړ، ستاسو ګمارونکي ته به ایمیل وشي کله مو چې درخواست تایید شو. که تاسو غواړئ چې خپل جواز مو تمدید کړئ، ستاسو ګمارونکی باید د تمدید درخواست وکړي مخکې له تاریخ ختمېدو څخه د آی حکومت وی پاڼې له لارې. مهرباني وکړئ په یاد ولرئ چې ستاسو د کار جواز به صرف د یوه ځانګړي ځای لپاره صادر شي، نو ځکه تاسې نشئ کولی په مختلفو ځایونو کې وظیفه واخلئ د هغه کاري جواز سره چې تاسو ترلاسه کړئ. ستاسو ګمارونکی نشي کولی چې تاسو ته د قانون ټاکل شوي معاش نه لږ یا کم معاش درکړي. همدارنګه ستاسو ګمارونکی باید تاسې د ټولنیز امنیت سیستم سره ثبت کړي او ستاسې ټولنیز امنیتي تادیه باید ورکړي. دا ویډیو یوازې د معلوماتي مخالف چې د غیر انتفاعي سازمان ریفیوجی سولیداریټی نیټورک لخوا د ریفیوجی رایټس ترکیې په ملګرتیا جوړه شوې ده.